سلامونه ستړي بشه په خیر راغلی کول دیریتا خسته دیریتا دل مار دیریتا دیره شروع شو د یو خسته هنرمندانو سره اوله کې تاسو خسته غونډه نغمه وره دل پربا پپټول لوبان نو زمنګ دیره بو شروع کیږي د تاسو هنرمند سره همیشه د غک تاسو وریدل او تاسو په ژوند کې پاتې خوشبختانه نن بیا را وسته زمنګ په دیره کې را سر ناست دی نن برا ته هغه سندری وای چې سب مسافر دی د وطن څخه بیرون دی دغه وزرونه هم زیات خوشاله شو چې په وطن کې دن دی په داسې حالت کې به هغه منو خوشحال تر شي د څه کنه نو د هغه مخ کې به زه داسې یو خبره وکم درته وړه غوندي چې اول بیا زوی ته خوش آمدید ووایي که بابا یې دی یا داسې زه نور پوره معلومات نه لرم زوی دی ښه دا د پلارجان دی باریجان چې همې زما ښه ملګری دی راځي ما څنګ ته او ما سره خبرې ډېر زیاتې کوي او کیسې را سره ده ډېرې زیاتې وي خو نن خوشبختانه نږدې را سر ناست دی او ده ته خوش آمدید وایم ستړي مشئ په خیر راغلی باریجان اول تر هر څه له مخه ټولو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه وړاندې کوم بعد له سلامه ټول د لمر تلویزیون کارکوونکو ته سلامونه وړاندې کوم او تاسو ته بیا ډېر منندوی یم چې موږ ته مو بیا دعوت راکو صافي صاحب خدای دې وکړي چې دا دیره د ټولو مینوالو خوښه شي انشاءالله خوښیږي چې تاسو ناست وئ ضرور به خوښیږي بابا جان راغلی داسې بابا چې همیش د هنر د لارې خلکو ته ولس ته ډېر زیات خدمت کړی دولت کره باغی دی را سره ستړي مشئ بابا په خیر راغلی دیرې ته بیا قربان دې شم صافي صاحب سلامونه لمر تلویزیون کارکوونکو ته سلامونه بعد کې سمج په دای تلویزیون په سکرین باندې مسافر او ته سلامونه لارو بر افغانانو ته سلامونه تا نه مننه چې بلنه دې راکړې د مسلمي پروګرام کې یو یادونه وبله وکم بابا زمونږه کوزه پښتونخوا کې په سیالکوټ کې ده کنه زمونږ مرګره تاج محمد او تاج محمد چار چیر ته وی بس زمونږه سلامونه هم قبول کړه بس خوشاله آباد اوسه سلامونه دې مرته ورسی سلام ورته وکړو ځکه ډېر یو درون شخصیت دی ډېر ښه انسان دی نو یادونه په دې په کار چې همیشه ستاسو د موسیقي په غو باندې هغه ډېر زیات کار کوي خلکو ته د فیسبوک د طریق نه خدمت پښتنو کوي بالکل هم دسه ده ټول افغانانو ته خدمت کوي بس یار چیرته یې زمونږ سلامونه قبول کا بابا ډېر وخت نه ویران اورک په نو خو خامخا شاو خدل چې کله کندهار کله کابل اوس هم د مصروفیت لرو زه شکر مخکې روزه او پروژې خوندو سړی له کور نه وځي بیا کورونا هم راغله کنه یا له کورونا لا دوره نه بیرېدو هغه روزه هم باید خوندور ونیولې وای ښه ښه روژه په خیر تېره شوه خیر وسه اختر ورپسې ښه تېر شو قربان دې سم د ټولو لمر تلویزیون والا دو مبارک او بیا الله رو بر افغانانو دې اختر مبارک ځکه کې شپې ډېرې وتلې دي میاشت دې اختر ده میاشت نه ده ختم بابا سره خبرې ډېرې دي قرباغي صاحب سره باید نه ښه راځي چې اول د څه سندري واخلو ای د پغه کې ډیر څه خواږه دي چې موږ یادې ته بیا لیواله کو چې دا بیا راولو دی رکه کینو اکبر لالا سره په تبله دی ستړي مشي دا ورور او دلادي زما کې شروع په مورکه کې خراب شو خدام را عبدلادي جان ته ستړي مشي سپیډي باندې محمد آصف ستړي مشي نام انوار د فضل اوراري خاخه ناصر جان همیشه اما سر کې ناس خو ماشاءالله تیار دی په کیبورډ باندې ښه کار کوي ستا شیر احمد خان د بابا خلاص هغه هم راغلی ناست دی ټول ته خوش آمدید وایم په سر کې بابا یو ښایسته غونډه سندر راته ووایه چې خوند ترې واخلو مهرباني ور بار زیلا دی مل شوی ویلا دی ابغا نستانوی پخل گوایا سلام نوی جان وی انا دی افغانستان وی
خدای دا خپل باغ می را پوخ کی وی جانا Yamani tarsu ra prekhavam ui jan Ui ala zaba diswal ui Vaishna pashno nashtero da loya pakhtya pashanam Zidda yar ghalgay ډیر زیات خوند وکړو ډیر زیات او د پکتیا خلک د وستایل
په دغه خولي شعر باندې پکتیا خو نو شامله ور خلک دي ام دسه ده لوی پکتیا ده د مورم بیا ده بالکل ټول په افتخار کو دران خلک دي ټول افغانستان خلک خدي خو چنن تا په دې شعر کې یاد کړل نو د شعر بالا خواندو کا زه په دې مطمئن یم چې ډېر مسافر به اورېدلي که کار چېرته په کار صحنه کې مو ډېرې تناسې خامخا جګي اتن به کړی اتن به کړی ډېره مننه بابا ډېره زیاته زو دوستانو یو لنډه شانتې دمې ته او د دمې نه بعد بل چېرته مزه موږ سره پاتې شئ زموږ د ډېرې ښایسته سندرې پاتې وی بیا د سترګې پورن جو باندې سنگاری کړې راته وایې د چاشکار ته دی تیاری کړې بیا د سترګې پورن جو باندې سنگاری کړې راته وایې د چاشکار ته دی تیاری کړې راته وایې د چاشکار ته دی تیاری کړې خبرې دې وکړې وساده ولی ولی لار دې ناس او دا خبرې کې خامخا شاعری ده شعر چې سلیکی هغه خلی هغه به خلی کې او هغه به ته وای کنه شعر چې سلیکی هغه خلی کې خلی بابا کې یو سندره مې یاد ده هغه هغه بابو نادانی بابو نادانی خو امام په یاد
حدیث صاحب دا پښتنو په ودو کې نه د بابولال ډیر ویل کیږي بابولال راته وایي پښتنو په واده کې اتمن به بابولال ای خا خا نو باید د بابولال به شروع سم لاغه دا به ته وایي به غراته پسته وایي اوس به درته وایي دوستانو زو د قرباغي سب څخه دغه سندر اورو دغه سندر نه بعد به موسیقي منځو د میتا د مې نه بعد هم بل چرته مزه پات شي خاصه سندره پاتې دا تاسو د خپل بابا جان مهرباني سلام شه دوستانو په خیر راغلی
دیرې ته بیرته راوګرځېد پوهېږم چای به مسکلی وي باریجانه پلار سندره در باندې ښه ولګېده د پلار د کومه سندره ډېره زیاته خوښېږي چې ته ډېره زیاته اورې ټولې سندرې خوښېږي خو هغه وایي تور پیکی دي بناغه یې ښه سندره او بله او نورې مختلف مختلف چېرته چې د پیکې او د پیزوان ذکر هغه سندرې تا خوښېږي ښه هغه دې ډېره خوښېږي په دې هنر کې دې څومره وهل ده نه خوړلې ته حقیقت وایه شکر تر اوسه مې وهل نه دي خوړلې ځکه پلار دې آرامه سړی دی که دا بل چا سرناس وي استاد دی تا به ډېر منډې والی ښه بله دې کومه سندره راوړې یوه د سولې سندره مې راوړې ده خدای دې وکړي چې نور هم خدای پاک دې سوله راوړې امین امین یوه د سولې سندره ده چې شاعر نیاز غمګین لیکلې ده ښه لیدونکو ته به وړاندې کړو خوان به وکړي اتڼیز کې ده که کله صاحب بل راغلی ښه خو تیار به خلک جیک شور ته به ودرېږي نو زه دوستانو دا د سولې سندره اورو خدای دې راولي دا سوله دې وطن ته دې سندرې په برکت سره نو مهرباني مدام به ویرشم په تاسې په ماشومانو که سوله راغله اخ په افغانانو که سوله سنگار بکڑا ملاری پا گلانو کسولا راغلا اخباب خوانانو کسولا راغلا ورطا سنگار بکڑا ملاری پا گلانو کسولا راغلا اخباب خوانانو کسولا راغلا غمگین امن غواړي ګرځي په پیرانو کسوله راغله اخباب خوانانو کسوله راغله مدام به ویشم په تاسې په ماشومانو کسوله راغله اخباب خوانانو کسوله راغله ورته سنګار بکړه ملاري په ګلانو کسوله راغله اخباب خوانانو کسوله راغله ورته سنګار خ شعر و سمرخه
بابا نور د چې شرمان نسته کنه هم دغه یو ارمان د خدای صلح راولي ډېر ارمان جنو ډېر ورته تجي دا به کله راشي دا چیرته ده پاک دې راولي بس بالکل مې ربانه ولا نور خلک چې ګورو دا نور هوادونه ګورو خلک پکې آرامه ګرځي موږ هر لحظه او هر قدم او هر هغه په غم دا بس کو خیر بس خیر به غواړو خدای خو مې ربانه ده راځي صبر مې وا خوږه ده کنه صبر وکاو څنګه بابا چیرته مصروف یې لکه پیسې شمارې دته د پیسې شمار بغل سیمه نه ورکه تاړه سر سره هغه خوځي ده څنګه جیب یې پیسې ښه خا بابا کابل کما سندره ده داغه بس دروانه مې دي صاحب کما سندره به نشه ما پوهه کتاول هما سندره وای دا سندره ها ناغه بیا زای استایو دوا انټری نور وایم بیا تا ولا دا به افغانستان ز فکر کوم دا تیزی درته و هم دا وطنی سندره دا خا دوستانو دغه سندره ووري دغه سندره څخه خوان واخله دغه په سی بیا تان کوم دا مخکې بل وایم خا دا بل وای خا دغه سندره ووري د سندره نه باز وقفه تا د وقفه نه بعد بل چرته مزه زمنګ سندره پاتې دا تاسو د خپل قرباغه سره پداش کلوش کلو مینارازی زیاتا داد سرگند دا همی و حملاتا بس دمین حال دستر گمال میجی ایسی پا منی دروالی ستا خواتا سترگو تک جلوی که درگاڑی سرگول می که چانر زاری کم شان دور بول می زدکرم پزان مینم ماتب دینکاتو
زولانہ کر دیا خیر پپا زولانہ کر دیا خیر مرا دیوانہ کر دیا خیر ظالم ظالم گوشہ نشینی سړی مشه دوستانو خسته ډیره ته او خسته سندرو ته د قرباغي صف کول سندرو ته د باریجان کول سندرو ته د سندر نومنګ ډیر زیات خوان واغښه او هم موږ سره دغه کم موسیقي چې ناشته ده د هم پیوړی موسیقي د خو کار یو کو زه په دې باور یم چې دا سندر ستاسو خوښی شي بابا د سمته شمال خواته دی ویوړو د کمپوز خوغه خوان راغله افغانستان د بایدار خواته سره چکر وو چکر به دوی شرافت پروانی خدا اون په پښتو اول ځل تا وای د ډیر خوندور هغه څنګه وای له خو وای له خوندور نو کې خوند نه وای وای نو ما ولي جوړاو خاص عمرخه اصل په موسیقي دا پويږي کنه اصل دا پويږي سو کال د شول دی هنر کې یاره سلويش کال به مکیج عمر دی عمر به مم شپته عمر ده ماشاءالله په شپته کال عمر کې د دې د کتابچې ترمنځ نیم متر فرق ده یان دا وسم چشمه نه استعمالی او مستقیمه نغه ځنه کتابچا ساری او وای دایله تی پچش کده دا دی پرون و بالا غا پدر ته کومه بجاده کړه روانه ما په ساری را کی مان نه دی و دل راشه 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 دا و در کمل سکه و دا خیر دی دا غړ دی کم سی وی دی مال مت بیا بخت زو غړ په خو موټرانو په موټر و دراو د ستی به خلکو وای ګریس ور کی غړ سی په وجود کې نه یغه نو بدن ده وای عمر به دې سوې مال سوار لس کاله عمر به دوستاز ګل زمان استاد په عمر کې به فرق وي ډیر هغه دی ما استادم ته خا خا استاد دې خدای دې ژوندای لري امين امين او دې منور استاد دغه استادان وختونه تا یادېږي په یاد مې لیکل مجلسونه مې سره کړی مجلسونه مې سره کړی د سید محمد سره مې ډیر کړ پروګرامونه ما اخبار استاد کراچی کوم کوم ځای کې نواب سید محمد خا خا منور استاد دغه مشرقي خواته خپل تلای مشرقي څه سندر غاړي شاولي استاد دغه سیاي استاد
خبر خو ډیر دی قرباغه صاحب زکه وخه سره یاري نه کوي چې تاسو سره موږ سیو کو هغه تیری خاطرې بیرته را ژوندې کو خو کله خبر نه تیری گو زما زرم د سده زم هغه زړې سندرې چې لک خور لاندې دی قرباغه صاحب رسنن په ډیره کې ناس غوړ چاغینه د خوري اخوا کو په خپل ترس کې په خپل غږ باندې په قرباغه صاحب دا تاسو د خپل قرباغه صاحب د خپل سندره وره او سندر نه باز وقفې ته او د سندر نه پوهیږم تاسو خپل هم ډیر زیات خوان ته اخلي واخلی دې سندر نه خوان او خسته تن ورته وکي مهرباني استاد ود جنازی با زمینی سی وی وی چری بای ما پا راستی لاس در کڑی وی Yeah.
هم دوستان او زبنگ دیر اخری شی بیر اور اسیدے خدای دو کی دا دومره وخت چې تاسو باندې شوی خطر شوی دې سندر څخه مو خوند غشتوی بابا جان ډیر زیات مننه چې بیراغ لی دې دیرې ته د غدیر ډیر زیات رنگینه کړه او دغه سو شی بی د منسر پدې دیره کې تیر کز پدې باویم چې ولس پد ته ډیر زیات خوشاله وي حاجی صاحب دې ژوندۍ دا ټول کارونه ته سمای سره او که په اخره کې دغه ځوان طبقې ته کنه سوال لري سو پیغام لري نر غوندې ورته وای نه پیغام مې ویل چې اوس ورته ویل لري بس دا پیغام مې د شیر ټپې به ورته ډالۍ کړم دا مې پیغام دی خدا چې خدای دې سوله راولې خو په سندرو کې سوله خدای الله راولې سوله خو په سندرو کې مو ویل بیا یې درته وایو خدای بل لارې کومې او نه دا معلومه نه کې ولارې بل معلومه یو کرباله لار به نو تر شې عزت ښه ما تر دې زه خدای دې زمونږ توبې قبول کړي او بس خدای دې زمونږ توبې قبول کړي بشک الله دې مونږ ناراضي شي الله امين هر څه برا جوړ شي له خیر بار جان ډېر زیاته من وروره مننه ژوندۍ وسیله تاسو چراغ لې دې ریتا او دبل ورور دې بیان وبد دې له خیر وبې غواړم سیدا دا وخت کول دې را خدای دې کې تاسو خوښ شي وي او که څوک غواړي حدیثه فیره پیدا کوي نو کولی شي زما د واټساپ شمیره واخلی 0199-1590 په دې واټساپ شمیره باندې تاسو کولی شي حدیثه فیره پیدا کوي خپل سندرې ما ته راولېږي زه ستاسو سندرې ګورم او را غواړم هم دیره کې به م کینو خپل مینهوال په خپل غږ خوشحاله کوي اکبر استاد ستاسو څخه مننه ټول نوازنده څخه ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسېږي تر بیا ښې چارې ولرئ آباد او سوکاله اوسېږي زموږ ستاسو د خدای په امان وي خو دیرې څخه مزې چیرته د ښایسته سندرې سره به بیا تاسو هم خدای په امان وي وکړئ دا تاسو د ښکلی قرباغې سه مهرباني جانان خپل وطن تراشا وکه خلق دی دی پیا باندې خپل کور نوای یرنګ په می ولینا شړیږي جانا گم پم
نوم دی واخلم د زړه باغ می تازه شنوایی یا خلک